د دې جلسی کې ناس د لر او بر افغان ملی مشر ګران منظور پښتون مولا بارم اخوان او پرستیج ناس ټول مرکزی صوبایي قائدین مشران استاسو په اجازه د ټولو اول د ډیورین کرشي هغه ځوانان چې په سپینه ورځ باندې دا ریاست ګولۍ پر وورولې په شهادت یې ورسول او بعضی ځوانان یې په زخمو باندې سره کړل هغه ټولو ته د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوم او ورسره دلته په 2014 کې د کوټي پښتون باغسه خدای نور خان چکزی چې په مسجد کې لمونځ وکړي بیا راووتئ بیا د دې ریاست ادارو پورته کړی دی تر نن ورځې پورې لا پته دی او ورسره د مشرقي بای پاس بوسه منډۍ سه قدرت خان ولد غلام دستګیر پر 15 ستمبر باندې په 2019 کې دا لا پته دی تر نن ورځې پورې او دغه رقم دلته د چمن ښار د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي پریس سیکرټري اسد خان اڅکزی چې د تیرو دوو میاشتو سه لا پته دی او ورسره زموږ ډیر ګران ملګری یعنی پښتین چې بې ګناه دا وخت په جیل کې دی مولانا اعجاز پښتین او دلته په چمن کې ډیرې داسې واقعې سوي دي لکه مولوی انیب صاحب دلته په سپینه ورځ باندې په شهادت ورسېدی ټول ښار له کیمرو ډک دی او دلته په 8 اګست باندې چې په کوټه کې په کومه ناترسي سره زموږ د کام وکیلان له موږ سره جلا کړل سول په شهادت ورسېدل ورسره په کوټه پولیس ټریننګ سینټر کې چې زموږ کم د پولیس ځوانان په شهادت ورسېدل او په پېښور کې په آرمی پبلک سکول کې چې زموږ کم ماشومان په شهادت ورسېدل او بیا په پېښور کې په مدرسه کې چاودنه زموږ دینی طالب علمان چې په شهادت راورسول او دغه رقم په کابل کې په پوهنتون کې چې کم ترهګر ورننوتل کم دهشتګردان ولته کم عمل وکړي زموږ د کام مستقبل یې په شهادت راورسوي دا تره په زرګونو واقعې پر باډر باندې پر یوه موټرسایکل باندې دلته یو سړی وژلی دی یا یو ټیر دلته خلک پاسوي یو 1500 روپۍ مزدوري کوي دلته یې وژني موږ نن د دې سټیج سه د دې تحریک د پلیټفارم سه پوښتنه کوو چې دا خو دلته یو ریاست دی دا ځان ته اټمي قوت وایي دا ځان ته د دې ملک فوج د دې ملک ادارې ځان ته نمبر 1 وایي او د دې ملک 50% بجټ دغه ادارې اخلي بیا موږ دلته دا پوښتنه کوو ستا دلته په یو چا کې دا همت چې موږ ته دا راثابته کړي چې دا خدای نور خان اڅکزی چا پورته کړی دی ستا دلته په یو اداره کې دا جرأت چې موږ ته دا راثابته کړي چې مولوی انیب صاحب چا په شهادت ورسوي ستا دلته یو اداره چې موږ ته دا راثابته کړي چې دا د کوټي وکیلان چا په شهادت راورسول دلته خو ادارې سته خلک دعوې کوي ټول بجټ ته وړي موږ درته وایو په موږ کې دا جرأت سته دا ټولې واقعې ایسای کړي دي دا ټولې واقعې دلته ایمای کړي دي دا ریاست پاکستان یې کوي دا دغه پنجابي اسټبلیشمنټ یې کوي عزیزانو پښتون تاپوز مومنټ راوتلی دی هغه دښمن په ګوته کړی دی اوس د پښتانه کام اتفاق غواړي او ورسره عزیزانو دلته بله لوبه روانه ده چې په لورلایي کې اوس دلته د پولیسو څخه اختیارات اخلي دا اختیارات یې پسې ته منتقله کوي په هر څوک چې په دې عمل کې شامل دی کمنیسټر دی که د لورلایي ملک دی که نواب دی د دې سټیج څخه نالت پر وایو شیم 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 موږ دلته دا غوښتنه کوو پی ټی ایم سیول بلادستي غواړي موږ دا ورته وایو چې دلته کم بجټ کم په عربونو روپۍ باندې دلته موږ اف سي ته ورکوو دا کومې ګاډیانې چې دلته د اف سي سره دي دا کوم سیستم چې دلته د اف سي سره دی دا کوم اختیارات چې دلته د اف سي سره دی دا د زموږ د وطن پولیسو ته ورکي دا د زموږ د وطن لیویزو ته ورکي هغه بهترینه کار کوي بهترینه سکیورټي بهترینه تاپوس خپل د ښار غو مشترکه ولای سي دا خلکو باندې موږ خپل تاپوس نه کوو دا خو دلته غلط دي
دا خودلته خلق پورته کوي دا دلته په غوا برای تاوان کې مولوي سدي دا په ټارګټ کلینګ کې مولوي سدي دا خود د شتګردانو په پالولو کې مولوي سدي موږ کتن خپل د شار اختیار دی ته نور کوو دا خلق دی واوري کچیر په لور لای کې خلق دغه خوب ویني چې موږ بدلته اختیارات پسی ته ورکو بیا به پسی موږ په کورو باندې وزینو نه وزي پښتانه به تنګي نن دلته پښتون تاپوز مومنت په وجود کې راغلی دی او د دې تاپوز مومنت رابری داسې انسان کوي چې ټول نړۍ یو غیرت او جرأت ته اړینه ده لکه ملي مشر منظور احمد پښتین دا خوب ولاکه د چا پرسو او عزیزانو دلته تاسو وینئ پر هر لس کیلومتره باندې چیک پوسټونه دي چې پر هر چیک پوسټو باندې دلته د پښتانه کام تذلیل روان دی تلاشانې روانې دي بې عزتۍ روانې دي بیا که موږ دلته راسو یو خبره وکړو چې دا ظلم دی دا جبر دی دا د عین خلاف کار دی بیا دا خلک وایي چې دا خو د ادارو بې عزتي کوي دا د ریاست بې عزتي کوي او بې شرمه ته چې پر چیک پوسټ باندې 100 روپۍ اخلې هلته ستا عزت چیرې دی ته چې دلته په بارډر باندې د یو لغړي سه پر یوه ټایر باندې پیسې اخلې هلته ستا عزت چیرې دی له تاسو چې بنګلادیش ولاړئ 2000 پتلونونه دي پاته سول هلته ستا عزت چیرې و تا باندې په سپینه ورځ د ابینندن رالئ دلته بمبار در باندې وکړئ بېرته په جوګو بریتو درسه ولاړئ دلته ستا غیرت چیرې دی او دلته که زه خپل د کام جایز مطالبه کوم خپل حق غواړم بیا دلته ستا بې عزتي کیږي موږ د پښتانه کام جګه شمله غواړو پر خپله خاوره خپل اختیار غواړو که په دې ستا بې عزتي کیږي خدای دې داسې بې عزته که چې بل دې په رنګ نه وي او عزیزانو دلته په 2012 کې په کوټه کې دا در بولان چې ورتیر چې د دشت علاقه دلته زموږ د کوټې سمنګلی کلی مریانی آباد مزدورکار خلق ول چې هلته خپل مزدوري کوله دا د روډ ډبرې کوټلې دلته خلق رالل دغه دلته یې 10 کسان په شهادت سره ورسول او په درزونونه زخمیان کل دا کورنۍ ته دا خلکو ته تر اوسه پورې د حکومت دخوا یو نماینده نه دی راغلی نه تسلي ورکړې ده نه د دې تحقیقات سوی دی موږ دلته دا غوښتنه کوو چې د دې واقعې دې پورې طور تحقیقات وسي او فل فور دې حکومت د ریاست خلک راسي د دې کورو سره دې مرسته وکړي کم زخمیان چې دي کم شهیدان چې دي د هغو سره دې مرسته وکړي او دا قاتلان دې په سزا ورسوي او دلته بله واقعه چې بونیر زموږ د پښتنو علاقه ده په خیبر پښتونخوا کې په دې کې یو غر دی دې ته د علم غر وایي دا د بونیرو د سوات په مابینځ کې دی دلته د 100 کلو څخه پښتانه آباد دي قومونه آباد دي اوس هلته د دې ریاست پوځان تللي دي هلته یې ټول خلک شوه کړي دي یو خواته د بونیر کلی چړکلی دا ورته وایي دلته خلک شوه کړي دي بل کلی هلته د سوات سره لګیږي سپل باندی سوات هلته په زرګونو خلک بې کوره کړي دي او دغه غره کې دلته کرومایډ دی دلته یورونیم دی دلته د دنیا ډیر مدنیات دی اوس یې پر هغه غره باندې قبضه کړې ده موږ دلته دا غوښتنه هم کوو چې دا ریاست دغه غله دغه اپسی ده که فوج دی دا د فیل پور د غر خوشي کې دا د بونیر او د سوات د خلکو غدی دا د دغه پښتنو غدی دا پښتنو د سر په سودا باندې دا تر نن ورځې پورې ساتلی دی او که چیرې ستاسو دا ظلم روانو بیا به دا پښتانه ستاسو خلاف هم راوځي موږ د بونیر خلکو ته وایو چې هلته احتجاج ورته کښېنوئ درنه ورته کښېنوئ پښتون تاپوز مومنټ ستاسو تر شا ولاړ دی تر مرګه پورې به درسره ولاړ وي عزیزانو ګران مشر رسېدلی دی ډېرې خبرې مناسبه نه دي خو دومرې وایو چې موږ پښتون به سته کام هر ورځ په جنازو باندې لګیایو جنازې پورته کوو زموږ وژې اوس د پښتانه کام وژې په جنازو باندې امخته دي هر ورځ موږ جنازې پر خپلو وژو وړو خو دا ریاست ته وایو دغه پنجاب ته وایو دا اسټبلیشمنټ ته وایو وای غل وځغلوه خو نه تر کوره تا اوس پښتانه تر کورم تیر کړي دي او زموږ وژې په جنازو مخته دي که د دغه عمل روانو مزیده خپله کبله دې نه کسمه دلته دې شرافت نه کوي اختیار دا پښتانه
دا تحفظ مومنت با ډیر ژر پر خپل وجو باندې ستاج نظم تر ډیلی تیری هغه ورځ بیا ډیر رانږدې ده عزیزانو دا ټول شان په یو منظمه تنظیم باندې ممکنه دي چې تر څو پیر زمر سره منظمه جدیده د یوشتمې سزدې تنظیم نوی دا خوبونه دا ارمانونه نسی پر کېدلی پښتون تحفظ مومنت داسې یو تحریک راوتلی دی چې موږ د هیچا سره نفرت د هیچا خلاف نه یو د یوې سیاسي پارټۍ خلاف نه یو موږ د پښتانه د حق خبره کوو نو دلته راغلی یو دا ناس خلک چې دي دا د چمن خلک په کار دا دی د پښتون تحفظ مومنت آئین راغلی دی اوس به په ټول پښتونخوا وطن کې په ټوله دنیا کې د دې تحفظ مومنت ممبرشپ کیږي تاسو دا ټول خلک به د پښتون تحفظ مومنت ممبرشپ کوئ که بیا نه کوئ ټول خپل ماشومان خپل باباګان نرو ښځه به د پښتون تحفظ مومنت ممبرشپ کوو ټول پښتون به د یو ځنځیر رقم پر دا تحریک سره راکوړه کیږو په ټوله پښتونخوا وطن کې به هر پښتون چې وي هغه به د پښتون تحفظ مومنت ممبرشپ کوي چونکه پښتون تحفظ مومنت د پښتانه د عزت خبره کوي د پښتانه د مدنیاتو خبره کوي د وسایلو خبره کوي د سرو د مال د ساتلو خبره کوي په دا تحفظ مومنت کې د پښتانه کام یو ښه سباون پروت دی ټول به ممبرشپ کوو د دې تحریک سره به شانه به شانه ځو ګران مشر ته د چمن پر راتګ باندې مبارکي وایو ویلکم ورته وایو ښه راغلاس ورته وایو تاسو د چمن دغه ننګیالی ولس او د شا د خوا راغلو ټولو زلو ملګرو ته سور سلام چې په ډېر شارټ نوټس باندې مې دغه زوروره جلسه را جوړ کړله په دا یوه شعر باندې له تاسو اجازه تخم د عبدالرزاق نورزی صاحب شعر دی د اتفاق پیغام پکې پروت دی وای ستا اغیار دی ځان د بل په رنګ وهلی ستا اغیار دی ځان د بل په رنګ وهلی زه قسم خورم تر چغال نه دی ښاغلی فقط ستا ملي وحدت غواړي پښتونه فقط ستا ملي وحدت غواړي پښتونه په هغه ورځ به یې وینې تښتېدلی مننه